subscribe to my channel. دا یو سوال دی صحیح ده 4 hour 6 hour 8 hours همداسې 1 day 3 day 1 week او 1 month. بسم الله الرحمن الرحیم. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته په یو بل ټاپک باره کې خبرې کوم چې هغه تاسو لپاره ډېر مهم دی. ډېرې سټوډنټس دا پوښتنه کوي چې سر چې موږ په کوم ټایم فریم کې ټریډ ولګو. دلته موږ سره مختلف ټایم فریم دي. موږ په کوم کې ځان لپاره ټریډ ولګو، په کوم کې انالیسیس وکړو، بیا ټریډ ولګو. صحیح شو؟ نو زه راځم تاسو ته به انشاءالله په نننۍ ویډیو کې د بیسټ ټایم فریم باره کې خبرې کوم. صحیح ده؟ یو خبر یاد ولرئ، هر کله چې خپل ټریډینګ یاد نه کړئ نو ګټه پکې نشئ کولی. صحیح شو؟ په کوم ټایم فریم کې تاسو ټریډ ولګوئ، څومره چې په تیزۍ سره مارکیټ کې اپ او ډاون کیږي یا څومره چې په تیزۍ سره مارکیټ په بر او لاندې راځي، په هماغه اندازه به تاسو د مارکیټ څخه ډېرې پیسې ګټئ. تاسو په مارکیټ نه ډېر پروفیټ ترلاسه کوئ، ځکه چې تاسو ته پته لګي انالیسیس کیږي درته، په هماغه اندازه به تاسو مارکیټ نه څه کوئ، ډېرې پیسې ګټئ او ډېر پروفیټ به ترې وباسئ. اوس زه راځم نن په دې ویډیو کې زه تاسو ته د ټایم فریم باره کې خبرې کوم. دلته موږ سره مختلف ټایم فریم دي. ګورئ تاسو کتلی شئ 1 minute ټایم فریم، 3 minute ټایم فریم، 5 minute 15 minute 30 minute 1 hour 2 hour 4 hour 6 hour 8 hours همداسې 1 day 3 day 1 week او 1 month. صحیح شو؟ په کوم ټایم په دې سوال د حل لپاره به زه تاسو ته تشریح کوم چې بیسټ ټایم فریم ټو ټریډ کریپټو کرنسي. یو خبر یاد ولرئ، موږ سره دوه ډوله ټایم فریم دي. صحیح ده؟ یو ته هایر ټایم فریم وایي. هایر ټایم فریم مطلب ایچ ټي ورته وایي. څه ورته وایي؟ ایچ ټي. بل ته لوور ټایم فریم. لوور ټایم فریم مینز ایل ټي. هایر ټایم فریم چې کوم دی په دې کې 1 month شامل دی، 1 week شامل دی، 1 day شامل دی، 4 hours شامل دی او 1 hour شامل دی. دې ټولو ته چې کوم دی هایر ټایم فریم وایي. صحیح ده؟ دویم راځو لوور ټایم فریم ایل ټي. لوور ټایم فریم چې کوم دی دې کې 1 minute شامل دی، 5 minute شامل دي، 15 minute شامل دي او 30 minute شامل، همداسې 45 minute او 1 hour په دې کې هم شامل دي یا راتللی شي. اوس خبره دا ده چې تاسو به کوم ټایم فریم یوز کوئ د ټریډینګ لپاره. صحیح ده؟ تاسو به د ټریډینګ لپاره کوم ټایم فریم استفاده کوئ. د دې د پوښتنې حل لپاره چې کوم دی دا تاسو پورې ډیپینډ کوي چې تاسو کوم ډول ټریډر یې. ته کوم ډول ټریډر یا ته ټریډینګ په کوم بنیاد کوي؟ سپاٹ ټریډینګ کوي، که فیچر ټریډینګ کوي، انټراډے ټریډینګ کوي، سکیلپنګ ټریډینګ کوي، کوم ډول ټریډینګ ته کوي؟ د هغې ټریډینګ مختلف قسمونه دي. انشاءالله زه به تاسو ته تشریح کوم چې په کوم ټریډینګ کې باید تاسو کوم ټایم فریم استفاده کوئ، سټراټیجي په کوم ټایم فریم کې جوړه کړئ او همداسې چې کوم دی ټریډ په کوم ټایم فریم کې ولګوئ. نو د دې په بله ویډیو کې به انشاءالله زه تاسو ته د هغه ټول ټریډرانو اقسام تشریح کوم چې دا ټریډینګ تاسو کولی شئ. صحیح ده؟ سټراټیجي به په دې ټایم فریم کې جوړوئ او ټریډینګ به په دې ټایم فریم کې لګوئ. نو دا یو شارټ ویډیو. تر بلې ویډیو د لوی خدای په امان.